أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. وإذا أذقنا الناس رحمة او کلا چې وسکو مونږ خلقو ته مهرباني من بعد ضراء ورستو در رسیدلو د تکلیف نا مستهم چې رسیدلی وي دوی ته اذا لهم په دغه وخت کې دوی لرا مکرون پریبونه وي فی آیاتنا زمون په آیاتونو کې قل الله و پیغمبران الله تعالی اسرع مکرا ډیر زر تدبیر کوي د مکرونو ان رسولنا یقینا فرشتے زمونگا یکتبون لیکی ما تمکرون آغا چی تاسو چلونا جوڑوئی. دی آیات کی زجر و زورن تا غافل انسان تا د رب کریم قانون او منشا مسلمانانو دادا چې الله تعالی د خپل بنده سره د اویو میندو زیاته مینه کوي خو چې کله هم دا بنده د الله تعالی نه غافل روان شي الله ته الله نه وای د زناورو بشانتی ژوند تیرې نو الله تعالی د انسان د راه راست راوستلو د پر په تکلیف لکشن راولي. دا تکلیف د الله تعالی په خپل بنده باندې د دشمنی د پاره نه کاغه بیماری ده کاغه ولګه ده کاغه د غربت جامه غستول دي کاغه ير او ترها ده د الله تعالی په خپل بنده باندې د تکلیف ډیر کارونه دي ير په خپل بنده راولي ولګه ور باندې راولي بیماری ور باندې راولي دشمن په مسلط کې داسې د دې د فرج د ما د بنده مات راوګرځي نو په دې کې الله تعالی مخلص او غیر مخلص الله تعالی جدا کوي. نو هغه انسان چې د ایمان کمزور وي د الله ته بدله دي شروع کوي. د یو انسان بچي وفات شي مور فلاري وفات شي نو دی وای الله تعالی په دې دوه مخلوقات کې دی لازم کور ټارګټ کړی دی زما بچي وس یعنی په ماده د مصیبتونو ټول اکثر په تاسو اوریدلی په غمونو کې داسې نازیبا بهودا الله تبارک خیر دخلینه وباسي نن په ما باندې قیامت ته نن د الله تعالی سترګې متخانه دی او پلانې دا خبره دا الله تعالی ستې د فراج د ما د بنده سمره ما یادی او سمره دی. ایوب علیہ السلام نه چاته تفوس کو وی حضرت د ژوند بهترین ورځې کوم وی سیدنا ایوب علیہ السلام ته وی زما د زندګۍ د ټولو نه بهترین ورځ هغه چې زه بیمار وم وی هغه څنګه وی کله چې به روغ وم نو ما پسې به جبرائیل راتلو چې الله سلام وی چې کله زه بیمار وم نو الله به ما ته ډایرکټ وی ایوب څنګه کیف حالک یا ایوب دا لږ مقام دی د دې وجه نه چې یو سکند ستا په سر کې درد راشي الله انسان ته د ډیرو کلونو ګناهونه معاف کړي نو دا عموما چې دا تبه راځي دا په عموما د لاسونه بیماریان راځي که تاسو د دې نه خبر شئ په کلونو د دې انسان په دې وجود باندې د دفع د روح د ګناهونو بوج نه دا بوجونه الله تعالی ختمي او چې کوم انسان د وفات نه مخکې بیماری تیره کی وای دې الله ته داسې صفا لاړ شي
لکه څنګه چې د مور نه پیدا شوي ځکه دی الله بالکل پاک کي نو موږ یاره چې پلان کې دونه موده په کټ کې وځوړېدو یاره چې بس جو خوار نصیب او بدقسمت او دومره بیماری سکنه تیره کړه خو الله تعالی خپل بنده ګنده نه بیایي جنت ته دا صفا کوي که نه دا ګناهونه په دغه طریقه باندې رېږي نو په دې کې چې کوم بدعمله خلک دي نه هغه د الله تعالی په آیاتونو کې فریبونه شروع کړي په مکې باندې قحط راغلی 2 کاله مسلسل هغې نه بعد الله تعالی اساني پیدا کړه او دا هغه دور دی چې نبي علیه الصلاة وسلام د خپل تره ابي طالب سره و دوی دومره زور شروع کو چې دا محمد علیه الصلاة وسلام دا محمد مونږ نه راکړه د بدر کې مونږ ډېر هلکان درکړو ته چې څه غواړې به درکړو د مکې سرداري به درکړو خو ده چې کوم میشن شروع کړی دی دا زموږ د خدایانو خلاف دی مونږ به دی څه کوو مخې نه لر کړو نو ابي طالب راغی او خپل وراره ته وویل وراره داسې مطالبه ده په ما باندې اقتصادي پابندي د اقوام متحده طرفه ولګېده چې ابي طالب له به نه څوک څه ورکوي نه به د څوک څه اخلي څوک ورباندې سلام نه کوي رسم و رواج راشه درشه په خیر علي به د څوک څه نه وایي خو اوس ما ته وایي چې نه لالچ راکوي ته څه وایې لږ ګزاره کوه لږ ګوټې هغه ورته ویې کاکا که په د یو لاس کې څوک سپوږمۍ راکوي په بل کې نور راته راکړي په الله په ذات مې د قسم په دې به خپې کېدم خو د الله دا مسله نه پرېږدم زه الله را لېږلی یم دی نه هغه راوته وایي بچیه زه دې په شا باندې ولاړ یم په ابي طالب باندې سخته ډېره شوه د هر طرفه پې یعنې ظلمونه شروع شو نبي علیه السلام خپل سازر راواغستو وی کاکا زما خو چې تاله تکلیف درکړي زه به څه وخته پورې لاړ شم هجرت وکړم بس نبي علیه السلام د مکې نه وتل او په مکې باندې قحط راغی 2 کاله نبي علیه السلام به د چا ګډې سره ولې د عرب د سردارانو بس یو علاقې ته تللی والته و ګډې سره ولې په اجرت او مزدورۍ باندې دا سنت دي نو خلک په ابي طالب پسې راغی وایي ستا هغه وراره څه شو وی خو تللی دی وی هغه چې د کله نه هم نه دی لیدلی که نه نو په موږ باندې قحط شروع شوی دی ته ورته ووایه چې راشي نو ابي طالب پسې ګرځېدو نبي علیه السلام یو ځای کې فایدا کو راوستو او د نبي علیه السلام مهر نبوت دغه په ولو باندې محمد رسول الله لیکلی شوی د هګۍ د کوترې د هګۍ په مقدار غوښه وه په هغې کې محمد رسول الله لیکلی دا شی وله بربنډ نه کړه او دا نبي علیه السلام دا ولی د کعبې په دیوال پورې ولګوی یا الله د دې محمد په واسطه باندې باران راوړه ابي طالب وایي زه لا کور ته رسېدلی نه وم چې په اسمان ورېځې راغلی او داسې باران وشو او لږ ساعت بعد چا چیلې راوستې چا اوښان راوستل د هیتې په طور باندې او زه په لږ ساعت کې الله مالدار کړه د هغې نه بعد بیا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم حتی کوي حانت شروع شو د هغوی سپکاوی شروع شو خو بیا یې هم ونه منل چې سره د تکلیف نه وروسته الله تعالی فراخي راوستل خو بیا هم ونه منل ښه د هغې نه سنګک او کلک شو حتی کې چې په هجرت نبي علیه السلام مجبوره کړه دا هغه تذکره ذکر کړي وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً کله چې موږ وسکو خلقو ته رحمتن مهرباني من بعد ضراء او رستو د تکلیفونو نه مستهم چې رسېدلې دي دوی ته اذا لهم مکرن دغه وخت کې دوی لره فریبونه وي فی آیاتنا زموږ په آیاتونو کې قل الله هو پیغمبر اسرع مکرا الله ډېر زر تدبیر کوونکی دی د مکرونو ان رسلنا یقینا استازي زمونږه یکتبون لیکي ما هغه کارونه تمکرون چې تاسو یې مکرونه جوړوئ د دین خلاف هر پراپیګنډا هر خلاف ته مکر ویلی کېږي دې آیات مبارکه نه معلومه دا شوه چې د الله د هر انسان سره کرامن کاتبین مقرر کړي دي حالانکه چې کافر ولې نه د کافر سره کرامن کاتبین مقرر دي نو کله چې خبرې کوي نو قرآن وایي اذا قلتم فعدلوا
خبرې کوئ نو لږ په انصاف باندې کوئ ځکه ستا هره خبره د خولې نه هر لفظ فرشتي لیکي زید رضی الله تعالی عنه یا رسول الله دا مونږ چې کومې خبرې کوو نو په دې به مونږ الله رانیسي نو هغه ورته ثقلت که امک معاذ رضی الله تعالی ستا مور دې په تا باندې وجړېږي خواره شوې د ژبو د لاسه قومونه جهنم ته تللي دي نو څومره چې انسان د تکلیف رسي مسلمانانو دا د ژبې د لاسه نو په ځان طویله خاموشي لازمه کوي دا ډېر خلک چې د ژبو په ژبو کې انصاف نه کوي صحیح ده که نه یوازې انصاف په تله کې نه دی پکار په دې ژبه کې هم انصاف پکار مه وایه بې فضل خبرې مونږ چې سهار شي ماښام شي دا فرشتې مونږ ستړي کړو ښه که نه او چې څوک ډېرې خبرې کوي یاره ډېر چالاک دی ډېر معقول دی چا پلار به هم پړ نه کړي دغه خو چې نقصاني دی تاواني دی که نه زمونږ په ژبو کې په خبرو کې زمونږ اعتدال نه نو څوک چې څومره ویږي دومره د ده غلطیانې سې وایي د چا چې څومره ژبه چلېږي دومره یې غلطیانې سې وایي د دې وجې نه هوښیاران ذکر کوي وایي خاموشي د عالم دپاره ښایست دی او د جاهل دپاره فرده ده عالم چې خاموش ناسي دی ښکلی ښکاري جاهل چې خاموش ناسي دی په پرده کې بس چې خوله کولاوی خو څه نسته خوشان به د خولې نه څه کوي نو ولي نو په ده باندې به فردي خاموشي دی جاهل فرده ده د عالم څه ده ښایست دی عالم چې خاموش ناسي نو ښکلی ښکاري چې کله خوله کولاوی یاره خلک وایي کېدای شي بیا به ښکلې خبره کوي نو ټولو ته متوجه شي که نه چې خاموش ناسي سړی خوله صحیح کوي یاره ماشاءالله د دې وجې نه خاموشي د اویاو کالو د قبول شوي عبادت نه زیات اجر دی نبی علیه السلام فرمایي او داسې اجر چې نه په هغې عبادت پسې اودس شته نه پسې ښکته کېدل پورته کېدل شته نه پکې تکلیف شته او اویا کله به څوک عبادت کوي یوه لحظه خاموشه کېناستل نبی علیه السلام د اویاو کالو د قبول شوي عبادت نه زیات اجر دی دا اعتدال دی په څه کې په خبرو کې ورپسې هو الذي الله غذات يسيركم چروانه تاسو فی البر په دریاب کې فی البر فوچو باندې والبحر او په دریاب کې حتا تر دې پورې اذا کنتم کلا چې شیتاسو فی الفلک سوار په کشتۍ کې وجرینا بهم او روان ودا کشتۍ په دوی باندې بریح طیبه په هوا نرم سره اوس خو انجنان دي خو پخوا دا کشتۍ په دې دریاب کې لانچونه چې کوم دا به د هوا په ضرورت لا څادر مې به د غوټه کړي غوړه نو چې کله دا هوا نرمه په قلاره قلاره چلیږي نو بادبان د کشتۍ ډېر خوشحاله هلکه وایي سفر ډېر پرسکونه دی وفرحوا بها دې خوشحالېږي په دې باندې جاءتها نو راشي دې کشتۍ ته ریح عاصف هوا تیزه طوفاني وجاءهم الموج او راشد ویتا چفه من كل مکان د هر طرفنا د خی طرفنا د ګس طرفنا دا کشتۍ بیا څه کوي اړی وظنوا دی ګمان کوي انهم بشک دوی احیط بهم ګیرو کړه شو په دې باندې راګیر کړل شو دوی نو بیا څه چل کوي کله چې یو کافر په کشتۍ کې ناست او د هر طرفه چپې شروع شي د کشتیان قریب د چاوړي دغه وخت کې د خپل بوتان ته آواز نه کوي دغه وخت کې د لات او منات او ذات آواز نه کوي دغه وخت کې د هیڅ چا ته آواز نه کوي ولې دغه وخت کې د دې کافر غالب ګمان دی چې دغه کې بشکون کې صرف څوک دی الله ځکه هوا د الله تابع ده ندعو الله درابلی الله لرا مخلصینا خالص له الدین دلرا پچغه کې بیا ویا الله نو معلومه ده چې کافر کله په مشکلاتو کې گیر شي او د ګمان چې د الله نه علاوه ما بل څه نشي بچ بیا الله ته څه आवाज کوي لئن انجیتنا کچر اخلاص را کو تام لرا من هذه د دینا لنکونن من الشاکرین خامخا شوبمږه د شکر گزارونه دې کې زوره نشو هغه انسان ته چې په تکلیف کې الله یادې او په راحت کې الله نه یادې نو وایي خواږه به تخوره او ترخه به څه کوو توکو چې کله را باندې راحت راشي خوشحالي راشي نو بیا مونځ نه کوو او چې کله را باندې غم او مصیبت او بیماري راشي نو بیا به تسبیح د لاس نه غورځو دغه حالات نن سبا هم د مسلمانانو دي دا یو مثال الله ذکر کوي فلما انجاهم کله چې خلاصې ورکې دوی لره اذا هم په دغه وخت کې دوی
یبغونا سرکشی کوي فی الارض فزمکه کې بغیر الحق پناحقا یا ایها الناس. نو چې کله هم ته پر راحت کې الله یاد او په تکلیف کې الله یاد او پر راحت کې نه یاد، دا نقصان د چا دی؟ دا الله ته دوه ورګه ځان الله سوئی یا ایها الناس و خلقو. الناس ذکر کو ټول انسانانو ته اشاره ده، عیسائی دی، یهودی دی، هندو دی، مسلمان دی، کافر دی، چې په نوم انسان دی نو هغه ته وایي یا ایها الناس و خلقو انما بغیکم، یقینا دا سرکشی کول ستاسو علی انفسکم، ستاسو په نفسونو دی، تکلیف په تاسو ته ملاویږي. متاع الحیات الدنیا، فائدہ د ژوند د دنیا دا. دا تاسو چې کوم د دنیا د فائدې لپاره الله یادې او چې کله د دنیا فائدہ ختم شي نو بیا د تسبیح گزاري کړي، دا خو د دنیا معمولی فائدہ را. ثم الینا، بیا مون طرف ته مرجعکم را ګرځیدل تاسو دی، فینبئکم خبر بکم تاسو بما کنتم تعملون، پاغ سباندې چې تاسو کول. سبحان ربک رب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. و اذا